وای ته چې پیدا شوې تا جړل خلقو خندل داسې مړ شه چې ته خاندې خلک جاړي. نو عزتمندو په دنیا کې داسې وخت تېر کړه چې تا پسې خلک سبا خپوي. تاسو وګورئ دې قبرستان کې په دې کې به هر قسمه خلک پراته وي، په دې کې به بوډاګان هم وي، ځوانان به هم وي، زنانه به هم وي، نرینه به هم وي. تاسو وګورئ کنه د دې ټول نه دنیا پاتې ده، چا نه لږه پاتې چا نه ډېره پاتې. هر یو انسان به چې کوم دی دا دنیا پرېږدي. د قرآن کریم فیصله ده کل نفس ذائقة الموت، هر یو نفس هر یو انسان دا سکون کې د مرګ دی. نو د دې مرګ دپاره تیاری پکار دی او په دنیا کې ښایسته ژوند تېرول پکار دي. چا ته تکلیف رسول نه دي پکار، د بل مسلمان د تکلیف نه ځان ساتل پکار دي. او مسلمانانو یو شئ، په اتفاق باندې شئ، په اتحاد باندې شئ، بې اتفاقي پرېږدئ. زموږ او ستاسو ټولو اخري ارامګاه همدا ده. یو نه یو ورځ به دې ځای له راځو. د دې ځای دپاره سوچ پکار دی، د دې ځای دپاره تیاری پکار دی. ځکه د قبر اواز کوي چې راځي ماله نیکي راوړه، دلته رڼایي راوړه. زه د تیارو کور یم، ما کې ماران شته، ما کې لړمانان شته، ما کې چینجي شته، زه د تیارو کور یم.